ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دبي ترمد آقا فزل ورقلي رحمانا دي خاتم دي رسولان قواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسهم زانا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما يقول إذا قام من مجلسه. أبواب الدعوات بين دل دا أتدشتم باب ده دی باب کې غو دعا ذکر کوي چې کله انسان یو مجلس کې کینی او به دا مجلس نه پاسیږي نه انسان په مجلس کې ډېرې خبرې کړې وي، بعض خبرو کې د دنه بی احتیاطي کړلې شوې وي او د چا غیبت کړی یا نور څه مسائل وي، چا پسې ټوغې استحزا کړې وي. خو عام طور باندې زموږ د معاشرې مجالس په ټوکو باندې او په گپ شپ باندې په استحزا باندې یو پسې ټوغې کوه بل پسې کوه، یو پسې خندا کوه بل پسې خندا کوه، په دې باندې مشتمل وي او الله په دې خبرو باندې ډېر خفه کیږي. نو د هغې مجلس کفاره چې الله تا ته معافي وکړي د دغې خبرو، نو هغه دا کلمات دي: سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. نو دغې انسان چې کله دا کلمات ووایي، خو دنه په مجلس کې هر قسم بې احتیاطي د خبرو کړلی شوي، نو رب العالمین د ته خبرې معاف کوي. باب د بیان دغه څه کې چې وایي به بنده چې کله فاسیږي د مجلس نه. وبي قال حدثنا ابو عبید بن ابي سفر الكوفي و اسمه احمد بن عبد الله الحمداني، حدثنا الحجاج بن محمد. امام ترمذی وایي چې بیان کړی مونږ ته ابو عبید بن ابي سفر الكوفي، دا نوم د احمد بن عبد الله الحمداني، او مونږ ته بیان کړی حجاج بن محمد هغه وایي چې ویلې دي: ابن جریج اخبرني موسى بن عقبه. ابن جریج وایي چې خبر راکړی ما ته موسى بن عقبه، هغه روایت کوي د سحیل بن ابي صالح نه، او سحیل بن ابي صالح روایت کوي د خپل پلار ابو صالح نه، روایت کوي د ابو هريره نه. قال ابو هريره فرمایي چې رسول الله فرمایلي: من جلس في مجلس، څوک چې په یو مجلس کې کېناستلو، یو شخص په یو مجلس کې ناست دی او په دغې مجلس کې په قصر فيه لغته، او زیاتې شي په هغې کې بې فائدې خبرې، دغه په دغې مجلس کې بې فائدې خبرې د ده د خلو نه وکړلی شي او زیاتې وکړي، فقال قبل ان يقوم مجلس ذلك، کله چې د مجلس نه پاسیږي نه د هغې نه مخکې به دا کلمات وایي: سبحانك اللهم فاکد تعالی یا الله وبحمدك الصنا د تعالی الله اشهدو، ګواهي ورکوو مونږ د دې خبرې چې نشته حقدار د عبادت او بندګۍ مګر تي، استغفرك واتوب الیک، بخنه غواړم زتانه او راګرځم تا ته یا الله، الا غفر له ما کان فی مجلسه ذلک، معاف کړی شي ده ته هغه څه چې په دې مجلس کې د کړي وي. کمی خبرې، بې فائدې خبرې، عبث خبرې د ده د خولې نه په دغه مجلس کې وتی وي، نو رب العالمین ورته هغه معاف کوي. په دې باب کې روایت دی د ابو برزا او د عشر زهنه هم، امام ترمذی وایي چې د حدیث حسن صحیح غریب دی، په دې سند سره نه پېژنم مګر د حدیث د سحیل نه، مګر په دې سند. وبي قال حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي، امام الترمذي وي چې بیان کړل مونږ ته نصر بن عبد الرحمن الكوفي، او مونږ ته بیان کړل محاربي، محاربي نقل کړي د مالک بن مغول نه، او مالک بن مغول روایت کړي د محمد بن سوقانه، او روایت کړي د نافع نه، نافع روایت کړي د عبد الله بن عمر نه. قال دا وي: كان يعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس الواحد، شمیرلی شول د رسول الله صلى الله عليه وسلم لپاره په یو مجلس کې سل پیری دا کلمات مخکې د فاسد الله: رب اغفر لي، رب اغفر لي وتوب علي، اي رب زما بخنو کی ماتا او توبه قبول کی زما، انك انت تواب غفور، يقين انت توبه قبول ان کی بخن کی. امام ترمذی چې د حدیث حسن صحیح غریب دی.
با ما جاء ما يقول عند الكربي کله انسان ته مصیبت راورسی او په غم او پریشانی کې اختکرل شي نو په وخت د غم او د پریشانی کې په وخت د مصیبت کې به انسان دا کلمات وایي وبي قال حدثنا ابن بشار حدثنا معاذ بن هشام امام ترمذی وایي چې بیان کړی مونږ ته محمد بشار او مونږ ته بیان کړی معاذ بن هشام او مونږ ته بیان کړی دی حدثني ابي بیان کړی ما ته پلار زما هغه نقید قتادنه قتادنه فقید ابو علینا اغیر روایت کې د عبد الله بن عباس نه ان نبی صلی الله علیه وسلم کان یدعو عند الكرب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با دا ذکر کولو په وخت د پریشانی کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پریشانی رااله دا دعا به کولا لا اله الا الله الحليم الحكيم لا اله الا الله الحليم الحكيم نشته یاد د عبادت مر الله دې چې صبر او حکمت ورواله دې لا اله الا الله رب العرش العظیم نشته بل حق دار عبادت بندګي سوا د الله نه چې مالک دې د عرش لوی لا اله الا الله رب السماوات والارض نشته دار عبادت او بندګي سوا د الله نه چې رب د اسمانونو د زمکو دې او رب العرش الكريم او الرب دي د عرش عزت من وبي قال حدثنا ابن بشار حدثنا ابن ابي عدي عن هشام بن قتاده عن ابي عدي عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم بمثله في الباب عن علي دا حديث بل هو مشتد چې په دې باب کې مروي د علي رضی الله عنه امام ترمذي چې دا حدیث حسن زي دي وبي قال حدثنا ابو سلمہ يحيى ابن مغيرة المحزومي المدني وغير وايدين امام ترمذی وچ بیان کړم ته ابو سلمہ چې خپل نوم دی ابن مغیرہ المحزومی المدینی او دارنګ نورو کسان روایت کړي قالو دی حدثنا ابن ابي فدیق بیان کړم ته ابن ابي فدیق روایت کړي د ابراهیم بن فضل نه او ابراهیم ابن فضل روایت کړي د مقبورین هغه روایت کړي د ابو هريره نه ان النبي صلی الله علیه وسلم کان او رسول صلی الله علیه وسلم اذا احمه الامر کله به چې پریشان ک رسول الله صلی الله علیه وسلم لره یو خبرې او اذا احمه الامر کله بچ پریشان ک رسول الله صلی الله علیه و سلم خبرې او فکرمن به کړلو اغلره او چت به کسر اسمان ته ویره به سبحان الله العظیم فاکید الله را چری دی و ایزش ته هدف دعا کله به چ کوشش کولو په دعا کې نویل به یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم اے جمدی ذات همیشه یا نظام چرون کې ذات دا کلمات به ویل امام ترمذی وشته دا حدیث غریب دی با ما جا ما یقول اذا نظر من دلن کله چې انسان یو ځای کې پړاو اچ او یو ځای کې تو وخت پوری پاتې کی نه پاغ وخت کې به کم ذکر کوي او کم دعا به کوي او به قال حدثنا قتيبه حدثنا ليس عن يزيد بن ابي حبيب ان الحارث بن يعقوب امام ترمذی وایي چې بیان کړی مونږ ته قتيبه او مونږ ته بیان کړی ليس اره کې يزيد بن ابي حبيب نه اغیر وقت که دا حارث بن یعقوب نا اغیر وقت که دا یعقوب بن عبدالله بن اشج نا اغیر وقت که دا بصر بن سعید نا اغیر وقت که دا سعد بن ابی وقاص نا اغیر وقت که دا خوله بنت حکیم سلیمی نا اغیر وقت که دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نا قال من نظر من درن ثم قال سوک چو کشو پا یوزیک دا آرام دا پارام یوزیت ای کشو ثم قال بیو فرمائل اعوذ بی کلمات اللہ تامت من شر ما خلق پنا غوارم په کلماتو د الله چې فوره کلمات دي د شر د اڅنه چې پیدا کړی دی الله لم یضره شیئون دې ته هیڅ شی ضرر نشي رسول حتی ير تهلا من منزلی ذلک تر دې چې د غزینه سفر وکړي د غزې کې چې څوم وخت پورې پاتې وي الله به د حفاظت کړي د ته هیڅ ضرر او تکلیف او نقصان نشي رسول نو انسان د پاره دا کلمات ویل پکار دي چې کله ځکه کې یو سړی آرام کوي یو ځای کوځيږي اعوذ بكلمات الله تامت من شر ما خلق پنا وړم په کلماتو د الله چې فر کلمات دي د شر د اصل پیدا کړی دی الله امام ترمذی چې د حدیث حسن غریب دی صحیح دی روایت کوي مالک بن انس د حدیث انه بلغ عن چرسدله د تا دی یعقوب بن اشجنه پس هغه نه حاضر حدیث ذکر کوي مثال دی حدیث وروی روایت نقل کړی دی ابن عجلان دی حدیث ایرود کی دی یعقوب بن عبد الله بن اشج نہ اوی ایرود کی دی سید المصیب نہ غیر کی دی حولنا حدیث دلیس اصح دی حدیث دروی دی ابن عجلان نہ باب ما یقول اذا خرج مسافرا کله چ انسان په سفر باندې وزینه کم ذکر بکای او کم دعا بکای کله چ انسان سفر باندې زی او په سفر روانی وینه کم ذکر بکای و بی قال حدثنا محمد ابن عمر ابن علی المقدمی
امام ترمذی وی چی بیان کړی مونږ ته محمد ابن عمر ابن علی مقدم یا مونږ ته بیان کړی ابن ابي عدي ابن ابي عدي روایت کړی د شعبان شعبه روایت کړی د عبد الله ابن بشر الخصعمینا روایت کړی د ابو زرعنا غیر روایت کړی د ابو هريره نه قال دا وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر اذا سافر فركب راحلته رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه بچی سفر شروع نو فركب راحلته سورلی د بوختلو قال باصبعه اشاره به وکړه په ګوتې سره ومد شعبه اصبعه ګوته کړله شعبه دا ګوته خپله ویل اللهم انت صاحب رسول الله ویل اللهم یا الله انت صاحب فی سفر ته زما ملګری په سفر کې والخلیفة فی آلی ته زما خلیفه یې زما په اول کې سفر کې الله ته زما ملګری او په کور کې زما خلیفه یې الله ته اللهم اصحبنا بنصحک یا الله اللهم اصحبنا یا الله ملګری اللهم اصحبنا بنصحک یا الله ملګری شمنګ سره بنصحک په خیر خوښ په لسره بنصحک اللهم اصحبنا یا الله ملګری شمنګ سره بنصحک په خیر خوښ په لسره وقلبنا بذمت واپس کې مونږ لرا په خپل ذمه سره دا بوچ اللهم اصحبنا یا الله ملګری شمنګ سره بنصحک په خیر خوښ په لسره وقلبنا بذمت واپس کې مونږ لرا یا الله په خپل ذمه سره اللهم ازوی لنا الارض یا الله راغونډه کې مونږ ته دا ځمکه یا مونږ دا سفر آسان کی اللهم ازوی لنا الارض راغونډه کې مونږ لرا دا ځمکه آسان کی په مونږ باندې سفر آسان کی په مونږ باندې دا سفر او دا ځمکه چې څومره ګوده ده یا الله دا مونږ ته سي راغونډه کې د ځمکه دا مسافت مونږ ته راغونډ کې اللهم انی اعوذ بک یا الله زه پناه وړم په تا سره من وعصاء سفر د مشکلاتو د سفر او د مشقتونو د سفر نام یا الله د مشقتونو د سفر نه مونږ سکی بچ کې وکاب تل منقلبی او د غمونو د واپسې نام د غمونو د سنه واپسې یا الله مونږه واپس کی خو بغیر د غم او د مصیبت نام چې مونږ واپس کېدل بغیر د غم نه وي بغیر د مشکلاتو نه وي او زمونږ دا واپس کېدل نامراد نه یا الله وکابت المنقلب معنا دا ده چې زمونږ دا واپس کېدل نامراد نه یا الله مراد ته مرسې كنت لا اعرف كنت لا اعرف هذا حدیث زه نه پېژنم دا حدیث د حدیث مگر د حدیث د ابن عدی نه حتی چې بیان وکړو ماته په دې باندې سوید امام ترمذی وی چې كنت لا اعرف هذا نه پېژنم د حدیث لر مگر د حدیث د ابن عدی نه تر دې چې بیان کړی نه ماته په دې باندې سوید حدثنا سوید بن نصر امام ترمذی بیان کړی مونږ د سوید بن نصر او مونږ ته بیان کړی د عبد الله بن مبارک او مونږ ته خبر راغله شباب د حدیث په شان دي او دا حدیث حسن غریب دی د حدیث د بیر نه پېژنم مونږ د حدیث د ابن عدی نه هغه نقلی د شعبان و بی قال حدثنا احمد بن عبد الزبي حدثنا حماد بن زيد امام ترمذي وي بيان کړم تا احمد بن عبد الزبي او مونږ ته بيان کړل حماد بن زم زيد حماد بن زيد وي چې مونږ ته روایت کړل عاصم الاحول روایت کړ د عبد الله بن سرجس نه قال عبد الله بن سرجس وي کار نبی صلی الله علیه وسلم او پیغمبر اذا سافر کړل به سفر کولم ویلې به اللهم انت صاحب في السفر يا الله تو ملګری زما په سفر کې یا الله ته زما ملګری په سفر کې او زما رفیق په سفر کې خلیفہ پال زما کې اللهم اصحبنا في سفرنا یا الله ملګری شمن سره په سفر زمن کې او رفیق شي یا الله په سفر زمن کې وخلفنا فعلنا یا الله خلیفہ شي تو په هغه زما کورنۍ زمن کې اللهم يا الله اني اعوذ بك زبانا ولم بتاسرا من وعصاء سفري د مشقتون د سفرنا او د غمون د واپسینا ومن الحور بعد الكور او پنا غلم پتا سرا د نقصان پس د زیادت نام الحور بعد الكور سمنا النقصان بعد الزياده يا پنا غلم پتا سرا د معصيتنا بعد الكور پس د طاعتنا ومن دعوة المظلوم د خیرو د مظلومنا ومن سوء المنظر في الأهل والمال او د ناکار عقبتنا په اهل او مال کې
امام ترمذی چې دا حدیث حسن صحیح دی و یروى الحور بعد الكون ایدن دا لبن مراغلی دی یا الله فنا غلم تاسنا فنا غلم په تاسر الحور د نقصان بعد الكون ایدن پس د حصول دی وشینا معنا دی قول چې الحور بعد الكون او الكور کلام ما هو کلام له وجون دوړ د فار وجشت دی ویل شي انما هو الرجوع من الايمان الى الكفر یا مراد دې صدا واپس کېدل د ایمان نه کفر ته او یا واپس کېدل د طاعت نه معصیت دام یا واپس کېدل د وشې نه دی بل شي د شر نام یا الله پنا وړم پتا سره د واپس کېدل د ایمان نه کفر ته د طاعت نه معصیت دام او د نقصان نه پس د زیادت نام با ما جامع خریدا قدم من سفره کل چې انسان د سفر نه رش واپس نبی به کوم دعا کوي کوم ذکر به کوي وبي قال حدثنا محمد بن غيلان حدثنا ابو داود امام الترمذي بيان كلا محمد بن غيلان او من بيان كلا ابو داود قال وي ان بان شعبه خبرك من شعبه ان قد ابي ساغنا قال وي ما اريد لي ربي ابن براء ابن عازبنا يحدث عن ابيه شاعر وي نقل قود فلوار ان النبي صلى الله عليه وسلم كان في غمبرو اذا قدم من سفر كلا وشر الله سفرنا ويل بايبون طائبون عابدون ربنا حامدون ايبون ايبون را ګرځیدون کی مونږه سفرنا په سلامتی سره تائبون توبه سن کی خپل رب ته عبادت کوون کی در خپل او حمد وین کی الله لرام امام ترمذی چې د حدیث حسن صحیح دی روایت کړی سوري د حدیث د ابي ساغ نه رقید برانا نه د ذکر کړی په دې کې عن ربيع ابن برا خوراوید د شعبه اصح دی په دې باب کې روایت دی ابن عمر او دانس او د جابر ابن عبد الله باب منو دا باب دی بغیر د ترجمه الباب نه ترجمه الباب نه دی ذکر کړي سری بابونی لګولې دي و ابي قال حدثنا علي بن هجر اخبر اسماعيل بن جعفر امام ترمذي وي چې بیان کړل دی مونږ علي بن حجر او خبر راغله مونږ اسماعيل بن جعفر اي نقل کړي دوه مې نه همي نقل کړي دانس نه ان نبي صلى الله عليه وسلم كان اوس رسول مزا قدم سفر انقلاب چې سبند راغله نو ابيغت الى جدران المدينه اغه دیوالونو د مدینه ته او زعراه لده خپل سورلی به تیزه کړلا ان کان علا دابدن کلا بناستو په سورلی باندې او به خزول اغلرا من حبها د وجد محبت د مدینه نه جلت به کړلا دا دلیل به چې د محبت او مینه د مدینه سره زیاته ده امام ترمذی چې دادی ساسن سی غریب دی با ما جا ما یقول اذا وضع انسانا کله چې انسان بل انسان رخصت کوي نو په هغه وخت کې به کوم ذکر کوي کومه دعا به وایي ستا ملګری دی دوست دی میلمه دی راغلی ستا کور ته تو سره لاره پورې ورالیلی صحیح سي د لاره پورې او بې رخصتې نه کوم ذکر به وایې وبي قال حدثنا احمد بن عبیدالله السلمی البصری امام ترمذی وایي بیان کړی مونږ ته احمد بن عبیدالله السلمی چې سلیم علاقه دی او اوسیدون کې د بصرې دی چې سلیم د قبیلې دی او د بصرې اوسیدون کې دی السلیمیوم سلیم د قبیلې سره وابستګي او تعلق دی البصریو بصری اوسیدون کې دی او موږ ته بیان کړی ابو قتیبه سلیم بن قتیبه نقل کړی ابراهیم بن عبد الرحمن بن یزید بن امیه او ابراهیم ابن عبد الرحمن غیر وت کې د نافل نه بن وقید عبد الرحمن عمر نه قال عبد الله بن عمر وي كان النبي صلى الله عليه وسلم في غنبر اذا ودع رجلا كلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولاس داغم فلا يدعها نبري خذل لا اصداغ حتى يكون الرجل تردي چاغ سڑی با پر خذل اس رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول رسول الله بلا استودع الله دينك سپار مالا تستا دين وامانتك اوستا احكام او اخیر عمل استا یعنی استا حفاظت دیو کی اللہ استا دا دین استا دا ایمان استا دا احکام و استا دا عمل مانا دادا خلاصه دا سبق دا شو سپارم اللہ تا دین که دینستان دینستا و امانتا کو ایمان استا او بازوی چه امانتا کن مراد احکام مراد دی کم احکام چه دا دین سر دی ندا بی تق دا دین او اخیری عمل استا اللہ تا دا سور سپارم یعنی اللہ دی تا دا دین ستا د ایمان ستا د احکامو ستا د عبادت ستا د اعمالو حفاظت وکړي امام ترمذی چې دا حدیث غریب دی پرې سره سره
خضر وياد حديث نقل شوية ده حديث بنور طريق قصرة دو عبد الله بن عمر نوم وبي قال حدثنا اسماعيل مسيل فضاليوم امام ترمذي وي چ بیان کړي مونږ ته اسماعیل موسی فزاری او مونږ بیان کړي سید ابن حسین هغه روایت کې د حنظره نه روایت کې د سالم بن ان ابن عمر کانا او عبد الله بن عمر چې به سړی ته اداره د کړ چې اراده وکړه د صبر رانیز دې شماته چې رسخت کم تا لره کما کان رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم رسخت اور مونږ لره نو به ول استودع الله دینک و امانتک سپارم الله تعالی ته دین ستا او ایمان ستا وخواتم عملك او اخري عملون استان امام ترمذي چې د حدیث حسن صحیح غریب دې پر سن سره دروي چې د حدیث سالم بن عبد الله باب منه وبي قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد حدثنا سيار امام ترمذي وي چې بیان کړ مونږ ته عبد الله بن ابي زياد او مونږ ته بیان کړ د سيار اروت کې د جعفر بن سليمان اروت کې د صاحب بن صاحب نو کې دانس نه قال جاء رجل را رسول الله صلى الله عليه وسلم د الله في غمبري ني اريد سفرا زي اراده کوم د سفر نفذ ودنی نو دعا وغوړ زما د پاره چې زما د پاره په سفر کې تو خو ګرځې ما د فار دعا وغوړ چې زما د پاره په سفر کې سي هغه تو خو ګرځې قال زودك الله التقوى او تولا الله دې درکې تعالی تقوا بهترین تو خو صد تقوا ده الله دې تعالی تقوا نصیب کی قال زدنی هغه زیات کما ته قال او غفر ذنبك الله دې ستاګونه اون ماب کی قال زنی بیا بیا انت او می زید کما تا قربان دي شي تا نه مور فل ارزما صلوات علی یسر لك الخير حيث ما كنت اسان دي کی تا الله مندل د خیر چکم ز کی تو الله دې تا ته خیر اسان دي کوم ز کی چتی بابن باب دې منزل د فصل د باب سابق نم امام ترمذی وی چ بیان کړل مون ته موسی بن عبد الرحمن کیندی الکوفی او مون ته بیان کړل زید بن حباب او خبر اخر من تو سامنے زید انخ کی سید مقبورینا اریت کی دبر چ ان رجل ان قال یا رسول اللہ جو شعر علی فرمائے اللہ فی و انی اريد زیرادکم ان اسافر ام چ ز سفر وکم ما اراده کړی سفر په سفر باندې زما خو فا اوسینی اوسیت وکم ما تقال علیک بتقوا الله لازم دی پتا باندې ورد اللہ و تکبیر او الله اکبر ول علی کل شرفین هر اوچت زبان دی چکل پوچت مکان باندې ورخی جن الله اکبر وایم فلما ان ول الرجل کله چی سړی شاکل قالو اللهم تویله البعد یا الله راغون کې دی پار لری والے آسان کې بدوانی سفر راغون کې د تل لری والے یا الله او دا سفر او د سکی آسان کې یا الله امام ترمذی او چا دی سسن دی با ما یقول اداره کې بدابتن کله چې انسان سوری د خېج په سفر باندې زی نبی وکم دعا غواړي او به قال حدثنا قدیبه حدثنا ابو الاحوص عن ابي ساق عن علي بن ربيعه امام ترمذي وی بیان کړی مونږ ته قتيبه مونږ ته بیان کړی ابو الاحوص اراد دې ابو ساق اراد دې علي بن ربيعه نه قال وی شهدت عليا حاضر شوم زی وخت کې علي رضی الله عنه خواته او ته به دابتن راته وړلې شو په یو دابې سره په یو ایمان سره د دې بار چې سولي وکي دا پای باندې پلم ما وزع رجله فی الرکام کله چې خپکی خضر پاغه ریکاب او زین کی ویل بسم الله سلاسن درې کړه دې بسم الله ویل فلم استوار زهریان کله چې برابر شدای په شابه باندې ویل الحمدلله ټول سناسبتونه دی الله لرا ثم قال به فرمایل سبحان الذي سخر لنا هذا پاکی دا اغزال درا چې تابع کړی دې مونږ را دا وما كنا له مخرنین نی مونگا در قابورا وستن کی و این الى ربنا لمنقلبون کلم مخبر دعا پس کی دن کی سم قالو الحمدللہ سلاسن حمدن دی اللہ لر دری پیری ویل والله والله اکبر سلاسن ویل الله اکبر چلا دی ور دری پیری سبحانك فاکید تعالی انی قد ظلمت نفسی یا اللہ زیتی مکر دی زان پر سر فغفر لی بخنو کی ماتا فا انو رائے فی رزنوب الا انتا یا اللہ نشی ماف کولی گناونا مگر تا ثم ضحك بوخنل قلت ما ول من اي شيء ضحكت يا امير المؤمنين اي ده مسلمانان امير ولي تخاندي قال ما رايت رسول الله ما لي در پیغمبر صنع كما صنعت دا سي طريقه کړي ول کما طريقه چ ما وکړل ثم ضحك بوخند رسول الله ما وتل من اي شيء ضحكت يا رسول الله د کم شي د وجنه تخاندا کې ده الله پیغمبره
قال رسول الله إن ربك يقربست لا يعجب من عبده الله تعجب كي داغي بندنا تعجب كي الله داغي بندنا كلي چويرا بزما بخنو كي ما دو گناون زما إنه لا يغفر الذنوب غيرك نشي ماف كولي گناون غير ستانه يا الله كلي چ انسان الله نه بخنو غوڑی مغفرت دو غوڑی رب العالمين دغ انسان دا تعجب كي بدي باب كروي دي عبد الله بن عمر رحمه الله ترمذي دا دي حسن سيدي وبي قال حدثنا سويد بن نصرين اخبرنا عبد الله بن مبارك دبل حدیث دے امام ترمذی وی چ بیان کړی د مونږ ته سوید ابن نصر او مونږ ته خبر راکړی د عبد الله بن مبارک او مونږ ته خبر راکړی د حماد ابن سلمہ حماد ابن سلمہ روایت کړي د ابو زبیر نه ابو زبیر روایت کړي د علی ابن عبد الله الباریقی نه او علی ابن عبد الله روایت کړي د عبد الله ابن عمر ان نبی صلی الله علیه وسلم کانه او پیغمبر اذا صاحب راکړی به چې سفر کولو فراکی براهله د سورلی ته بوخدل كبر سلاسن الله اكبر بدري فيروي وقال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين فاكي دا غزال لرا جو تابكري دي منتدا وما كنا له مقرنين منغني دل رقابو كراوستون كي وإن إلى ربنا لمن خلبوني خلا مخبر بدوابس كيوم ثم يقول بيبير اللهم إني الله أسألك في سفر هذا من البر والتقوى یا الله سوال کوم تانه په سفر خپل کې چې داله من البر و تقوا د نیکۍ او د تقوا و من العمل ما ترضا او هغه عمل چې دی خوښې یا الله سان کې په مونږ باندې المسیر دا مزل وتوی عنا بعد الارض راغون کې مونږ ته هغه لرې والې د ځمکې اللهم انت صاحب سفر یا الله ته مالک او صاحب په سفر کې والخلیفه فی الارض او ته خلیفه په پایل کې اللهم اصحبنا في سفرنا يا الله ملګری چې موږ سره په سفر زمون کې وخلفنا في علينا وخليفه چې زمون بال کې وكان يقول كلب چې رسول الله صلى الله عليه وسلم کور درالله نبي به دی ویله ايبون ان شاء الله راګرزيدون کې موږ کولا وغړي ته به یې سن کې عبادت کوون کې د خپل رب او حمد او ثناوه ان کو رب لره امام ترمذي به چې حدیث حسن دي باب ما ذکر في دعوه المصابرين باب دې په بیان د هغه څه کې چې ذکر کړی شوی دی په باره دعا د مسافر کې و بي قال حدثنا من بشار حدثنا ابو عاصم امام ترمذي وی چې بیان کړی نه مونږ ته محمد بشار او مونږ ته بیان کړی ابو عاصم او مونږ ته بیان کړی حجاج من الصواب هغه نه خو کېدی ابن ابي كثير نه هغه روایت کې د ابو جعفر نه ابو جعفر روایت کې د ابو هريره نه قال ابو روي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي ثلاث دعوات مستجابات درې قسمه دعاګانې دي چ داغي قبولیت کړلې شوې ده دعوت المظلوم یو دعا د مظلوم دا خیری د مظلوم دی کله چې مظلوم په چاوند ظلم کړلې شوې ده اخیری وغوړي الله یې خیری قبلی و دعوت المسافر بل دعا د مسافر دا چې په حالات د سفر کې مسافر دعا وغوړي الله یې قبلی و دعوت الوالد علی ولده دعا د مور افلار د خپل بچی د فقرا کله چې مور افلار د خپل بچی د پاره د خپل اولاد د پاره په اخلاص دعا وغوړي الله یې قبلي و بي قال حدثنا علي بن حجر حدثنا اسماعيل بن ابراهيم بن هشام الاستوائي بن ابي كثير بياض اسنانه و زاد بي او په دې روایت کې دا زیادت راغلي چې مستجابات لا شک فيهن دا دعا غاني قبلي شوې دي شک نشته دې بدی کې امام ترمذي او چې دا حدیث حسن دي ابو جعفر هو الذي روى عنه دا شخص چې روایت کې د ابن ابي كثير او دا ابو جعفر المؤذن وي ولا نعرف اسمه خدد نم مغتن دي معلوم او روایت نقل کی دین ابن کثیر نور حدیث لهم باب ما یقول اذا حاجت الريوم باب دی په بیان د اغه دعا کې کله چې هوا تیز شي کله چې هوا روالوزی سیلی او طوفان شروع شي او تیز شي انسان به په هغه وخت کې کوم دعا کوي و بي قال حدثنا عبد الرحمن بن الاسود امام ترمذی چې بیان کړی مونږ ته عبد الرحمن بن الاسود ابو عمرو بصری او ما ته بیان کړل محمد بن ربیعه اریوت کې ابن جریج نه اریوت کې عطا نه اته نو کې د عائشې نه قال د عائشې وي قال نبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر زار ریها کله به حوا ویل دل او سلی به ویل درا ویل به اللهم یا الله انی اسالوکا یا الله ز سوال کوم تا نه من خیرها و خیر ما فیها د بهتر د دی او د بهتر د اغه څه چې بدی کریم او د خیر او بهتر د اغه څه چې را لګول شوی د پاره سره پنا وړم پتا سد شر د دینو شر د اسنه جبریګو د شر د اغه سنه چې دار علی ګلې شوی د پای سره
پی بامی ترمیزی وی پا دی باب کی روی دی دو بایم نکام نام امام ترمیزی وی چی دا دی سسن دی باب ما یقولو ازا سمع الرعد کل چی گرز گرز آواز اغا صوت اغا آواز واوری چی پاسمان که گرز گرز خیجی انسان با پاقی وقتی کم ذکر کئی او کم دعا بغواری و بی خال حدثنا قدیبات اصنا عبدالواحد بن زیاد امام ترمیزی وی بیان کرد منتا قدیبات وی منتا بیان کرد عبدالواحد بن زیاد اغیر وقت که دا حجاج من ارتا ناغیر وقتی دا بو مطر ناغیر وقتی دا سالی من عبدالله من عمر ناغیر وقتی دا فلفلارنا ان رسول سلام کان او پیغمبر ازا سمیع سوت الرعد کل بچ واوری دا آواز دا رعد رعد اغا و سواعق و دا تندر رعد گرز گلوز دا گرز گلوز وی پاسمان کی او و سواعق تندر آواز بواوری دلو سواعق جمع دا سواعق تن دا تیز آواز تولی کی دا تندر ویل اللهم لا تقتلنا بغضبک یا اللہ مقتل کے منگلرا پخبن غصی سرا ولا تحلقنا بعذابک یا اللہ منگن محرا کے پازاب سرا وعاپنا قبل ذالک یا اللہ معافی ہوکی منگ تمخیر دینا تا دیس غریب دینی بجو منگ بدی سنن سرا باب ما یقولو عند رؤیت الحلال کل چی انسان میش وینی میش نوی میش ویل دلا نوی میش دراخ کار شوی دام نپا اغی وقتی بدا ذکر کئی نوی میش راو خطر او دی ویل دلا نپا اغی وقتی دا دعا ویل پکار دی انسان دفارا و بی قار حدثنا محمد بشار حدثنا ابو عامر العقدیو امام ترمذی وی بیان کرده مانگ تا محمد بشار امام مانگ تا بیان کرده ابو عامر العقدی آوی مانگ تا بیان کرده سلیمان ابن سفیان المدنی قال سلیمان وی حدثنی بلال ابن یحیی بیان کرده مانگ تا ما تا بلال ابن یحیی بلال ابن یحیی ابن طلحه ابن عبید الله او بلال روایت کی د خپل فلار یحیی نه روایت کی د خپل نکد دنه چې طلحه دی چې طلحه ابن عبید الله دی انا نبی سلام کان او رسول الله سلام اذا را الحلال کله به ویل در میش اول میش با ویل در چراغه تلی داول نبی اللهم احلله علینا یا الله راخکار کی دی در په مونږ باندې بل یمنی والایمان په برکتونو په ایمان سره وسلامتی والاسلام په سلامتی او په اسلام سره ربی و ربک رب زما او رب ست الله دې امام ترمذی چې دا حدیث حسن غریب دی دا دعا به رسول الله صلی الله علیه وسلم اقتلا اللهم اهلله علينا باليمن والايمان والسلامه والاسلام يا لراخ كاركي دمش لرب من باندي باليمن ببركاتونو بايمان بسلامتي او باسلام ربي وربك رب زما وربستا الله دي امام ترمذي چ حديث حسن غريب دي باب ما يقول عند الغضب كل چ انسان غصه شي غصه او شيطاني غصه كي نو په هغه وخت کې د لپاره کم ذکر فکار دی چې دا غصه د هغې په دې سره لاړ شي او ختم شي ځکه انسان خو کمزوری دی که نه کله کله انسان غصه کی نو چې کله انسان غصه شي نو د هغې دپاره څه ویل پکار دي و بی قال حدثنا محمد بن غیلان حدثنا قبیصه امام ترمذی وی بیان کړی مونږ ته محمد بن غیلان مونږ ته بیان کړی قبیصه او مونږ ته بیان کړی سفیان سفیان هغه کې د عبدالملک بن عمر نه اگر وقت کی دا عبدالرحمن ابن ابی لیلان اگر وقت کی دا معاذ ابن جبلنا خالا معاذ ابن جبل وی استبا رجلان عند النبی سلم دو کسانو یو بل تکنزل شروق للی پخواد رسول اللہ سلم کی حتی عرف الغضب فی وجهی احد ایما تردی چی معلوم کرلی شلو غصا پا مخت یو کس دی دوارو کی یو کس پا دی کسا غصا شو فقال النبی سلم انی لاعلمو کلمتن لو قالها رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل یقینا ما ته یو کلمه معلومه ده کچیر دا کلمه دا شخص وی لذهب غضبه غصه به ختم شي ا کلمه دا ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناولم پالا سر د شیطان نه چ ملعون ولانه دي زکه دا غصه دا شیطان راولی انسان باندې نکل چ پناو غطلب انسان پالا سر د شیطان نه بس دا غصه د ختمیږي پدی باب کی روید دے دو سلیمان امن سورت نا امام ترمیزی وی چی حد دسنا امن بشار بیان کردے منگ نمان بشار او منگ تا بیان کردے عبدالرحمن آئی روید دے سوفیان نا پشان دی دیس امام ترمیزی وی چی دا حدیث مرسل دے زکا چی راوی دا حدیث دے عبدالرحمن ابن بی لیلا اغیر روید کی دا معاذ ابن جبل نا او دا عبدالرحمن ابن بی لیلا سما دا معاذ ابن جبل نا ثابت ندا زکا معاذ ابن جبل وفات شوی دے پا خلافت دا عمر ابن خطاب کی
ومات معاذ افات شويدي معاذ بخلافة عمر بن الخطاب كي او عبد الرحمن بن ليلى اغي وقت كي چي عمر بن الخطاب شهيد كرلي شو ندا پا اغي وقت كي دشپاگو كالوم وقتل عمر بن الخطاب شهيد كرلي عمر بن الخطاب وعبد الرحمن بن ليلى غلام ابن 6 سنين نا اغي وقت كي عبد الرحمن بن ابي ليلى چو دا دشپاگ كالوم نفدي وجه باندي دا حديث كم دي حديث مرسل دي رويت دي دا عبد الرحمن بن لنا قالوي أدركت 20 من الأنصار چه مندري ما شپك شريك سان دا أنصار و دا ملغر رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني ما دا يوصل شل كسانو دا أنصار و سرا چه صحابه دي دا رسول الله ملغر دي اغاية سرم ملاقات کرده شوه دي او اغا ملي دي لي باب ما يقولي زارع رؤيا يكرهو هم كده چه انسان ناكار خوب ويني ناكار خوب ويلدن پا اغي وقت كم ذكر بكي دا انسان او سبو اي دا انسان وبي قال حدثنا قد ابن سيدنا حدثنا بكر بن مزر عن عبدالله بن حباب عن ابي سيد الخدري وبي قال حدثنا قد ابن سيدنا امام ترمزوي چه بيان قرأ منتا قد ابن سيد اين رقيد بكر بن مزر ناغر رقيد ابن الحادنا اغير وقت كده عبدالله بن حبابنا او عبد الله ابن خباب روایت کی دا ابو سعید خدری نا انه چه ابو سعید خدری سمع رسول الله دا پیغمبر نا اوریدی یقول ویلا اذا را احدکم رؤیا کله چو کس وینی استاسو کی خوب یحب او دا خوب خوبی او دی خوخ گنی نف انما هی من الله دا الله دا طرف نے حمد وی دی الله پدی باندې ولی یحدث بما را بیان دی کی بما اغسل شدلی دی وی وإذا رأى غير ذلك منه يكرهه كلاچ ناكار خوب ويل دغ انسان ناكار خوب ويل فإنما هي من الشيطان دا خوب د شيطان د طرف نه دي پنا دوړي په الله سره د شر داغینا ولا يذكرها لأحد او د دې تذکر او بیان دي اچا ته نه کوي فإنها لا تضره زکه دا خوب به د ضرر نشي رسوله ناكار خوب مذاکره او ذکر اچا ته مکوا پری دي فدي باب کروي د ابي خدانا امام ترمذي او چدا دي سسن صحيح غريب دي بلي سن سره ابن الحاد نوم دي يزيد ابن عبد الله ابن اسامه ابن حاد المدني دا ثقه دي بنز محدثينو روا عنه مالك والناس روي نقل کړي دي نه مالك او نور خلقوم نو ابن الحاد نوم دي يزيد ابن عبد الله ابن اسامه او دا ثقه دي بنز محدثينو باندې او امام مالك او دارنګ نور محدثين د دنا روایتونه نقل کړي زمان ننلي درس پای ته ورسیدلو او الله دې تاسو لا عوضونه واجرونه ثوابونه دنیا واخره دوړ کې درکې چې تاسو موږ سره پدې کې مکمل برخه واخیستل سبحانك اللهم ما شاء الله الا الله واستغفر واتوب اليك تاریخ د صحابه و د رسول ملګ نظر شو تذکرہ د ابو بکر عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه په شان شهید سوری سوری زخمی زیګر شو په احد کې خاخ شهید می د نبی خیر البشر شو د عمر په شان ساتل لیوز مریان زمون رسول د عمر پشان ساتلیوز مریان زمون رسول په مونګران زمون رسول ډیر قدر دان زمون رسول په نبیانو کې سردار لری لوی شان زمون رسول په نبیانو کې سردار لری لوی شان زمون رسول